سلامونه او نیکې هیلې افغانانو ورونو لرو برو پښتنو افغانانو دا عکسونه به تاسې کتلي وي چې دا په د سوات سره چې تعلق و تقریبا په 2011 کال کې د تور ریاست غیب کړي وو او دا تاسو ته معلومات دی چې دا په پرون راووته په کوټ کې اجتماعي قبرونه اجتماعي او قبر کې ښخ کړي وو. افغانانو زه به په پاکستان فوج کې چې کم پښتانه فوجیان دي هغې ته هم یو پیغام پرېږدم. خو زه اول د دې تابوتونه او د دې اجتماعي قبر یو پوښتنه کوم چې آیا تاسې به اسرائیل لیدلی چې داسې کار یې فلسطینیانو سره کړی؟ تاسې به چې دې ډېر د انډیا او د کشمیر خبره کوي، تاسې به انډیا والا لیدلی چې د انډیا فوج یا د انډیا حکومت چېرته کشمیریانو سره داسې زیاتې کړی؟ تاسې به چې امریکا د طالبان یو سخت دشمنه ده، په جنګ کې 15,000 بندیان نیولي وو، ګوره هغه امریکې را پرېښوده، مګر د پاکستان تور ریاست دا تور کارغه زما پښتانه غیبوي او بیا یې مهربانه بله ورځ ورشهیدوي او په اجتماعي قبرونه یې راوځي. آیا داسې ظلم تاسې په دنیا کې لیدلی؟ موږ وینو چې په لر او بر افغان پښتنه خاوره روان ظلم روان دی، خو د کمې ورځې نه چې دا تور ریاست جوړ شوی دا پاکستان په نوم باندې دا 83 کاله کېږي دا د پښتنو یې نیسکي، دا 45 کاله وشو دا د پښتنو په سر باندې تجارت کوي. تاسې خپله سوچ وکئ چې په 2011 کې د قولې په قان کې هغه د سوات چې په دې دنیا جنت دی اقربانان یې مجبور کړي دي چې د قولې په قان کې کار وکړي، نور ځکه نور روزګار یې خو ته اخیستی دی، نور معدنیات خو د ټول چلی، دا غیبیږي او دا 10 کاله بال د دې جنازې راوړي، دا 10 کاله د دې په فامیل باندې بس تیر شوي. دا هغه خلک دي، دا هغه خلک هغه مزدوران دي، دی خو دا چغې هم نه دي والی چې یو دهشتګرد دی اسکې پیچې وردی. دې اقربانانو خو خپل کار کوو، دې اقربانانو خو خپل روزګار کوو. ولې ځکه چې دا یو ساته یاد دې تور ریاست دې پنجابي دهشتګرد ریاست دا ویلي ځان سره دا خبره کړې ده چې زه به پښتون وژنم، زه به پښتون شرموم، زه به پښتون بېعزته کوم، زه به پښتون تباه کوم، زه به پښتون د دې وطن نه ورکوم. ته ورشه ته وګوره د سوات چې په دې دنیا جنت دی، باید چې سوات ته خلک کار ته تللی، نن د سواتي وروره په دوبۍ کې ورک دی، نن سواتي وروره په سعودي عرب کې ورک دی، نن سواتي وروره په بل ځای کې ورک دی. د ګل په شان دی خپل چې د سرو زرو کان دی سوات. زه سوات ته تلم تر بشامه، دا ټول ځایونه مې لیدلي، کالام، بشام، مدین، دا ټول ځایونه ما لیدلي. په خدای یقین وکړه چې ټوله دنیا کې وګرځې که سوات باندې ښایسته ځای پیدا کړي. ټوله افغانه پښتنه خاوره ښایسته ده، خو سوات پکې یو زړه دی، مګر د دې دهشتګرد دی تور ریاست هغه سواتیان هغه یې مجبور کړي، څوک کراچۍ کې مزدوري کوي، څوک لاهور کې مزدوري کوي، څوک دا کې کوي، څوک مزدورۍ ته دې نه پرېږدي. د قولې په کان کې ته کار کوې، تا مزدورۍ ته نه پرېږدي. یا ورونو د زما ښکته ورونو پښتنو افغانانو، دا په دې نه کېږي چې یاره حکومت دې FIR کټ کوي، حکومت دې معلومات وکړي، د دې ضرورت نشته دی. ښکاره ده لاندې تور ریاست وجلي، ښکاره ده لاندې تور ریاست شهیدان کړي. دغه 4 ماشومان تاسې وکتل، سپي را پیدا کړه. موږ داسې نه وایو چې ګنې پورته ګنې امن دی، خو پورته هم د دې پنجاب د لاسه ماته اور لګېدلی، دې پنجاب د لاسه ماته اور لګېدلی، په لر او بر افغان پښتنه خاوره باندې هم دې اور بل کړی. د دهشتګردۍ او د بېامنۍ مرکز چې دی د پنجاب نه راځي، ماته اور د دې نه لګېدلی. خلک وایي پنجابیان ولې دی؟ وروره پنجابیانو سره زموږ کار نشته، زموږ دغه دهشتګرو باجوا او د غپوري او د دغې آیسایر سره زموږ کار دی. پنجابیان موږ ټول قوم نه یادو،
خو موږ ته اصلي اور د دې نه لګېدلی. خو زه یو خبره کوم، ښه یې واورئ، د پاکستان په پوځ کې 30% پښتانه دي. په تاسې که به غیرت کله راځي؟ تاسې که به اسلام کله راځي؟ آیا د کابل د خور عزت او د سوات د خور عزت دا د چا دی؟ زه تا ته د پاکستان په پوځ کې پښتنو کله چې بنګالیان راوچت شو، بنګالیان پوځیان د بنګالیانو سره ودرېده، ته د بنګالي نه بې غیرته شوې. چېرته لاړو ستا غیرت؟ چېرته لاړو ستا دغه چې ته د دې راجد سنګ اولاد او د دې هندو اولاد سره ولاړې خپل پښتانه دې پرېښي، ستا په پښتنو باندې لوبې کېږي. ته یې وروره تا نه د قربانۍ ګډون جوړ کړی، کله دې کشمیر ته ولېږي، کله در باندې بلوچان وژني، کله در باندې خپل پښتانه وژني. کله ته راوچتېږي د پاکستان په پوځ کې پښتنو، کله ته زما په خور مور باندې غیرت کې، کله ته د سواتي په خور مور په ورور باندې غیرت کې، کله د ملکنډ د باجوړ د وزیرستان د کابل په خویندو میندو ته غیرت کې. دا خو ټولې موږ مړه کړو، ټولې موږ وشرمولو، که په لر کې دي که په بر کې دي. آیا چې ستا کور ته ودرېږي ته به بیا راوچتېږي؟ والله چې ستا کور ته م ودرېږي. په رب العالمین قسم یې که پنجابی دا تور کارغه، دا تورمخی، دا لیوه، والله که یو موږ پرېږدي. ټول سره دا کار کوي. ګورئ دې قسم کړی دی، دې دا کار کړی دی. په تاریخ کې وګورئ، دې 30 لکه بنګالیان شهیدان کړي، 30 لکه، 10 لکه ښځو سره بنګالیانو سره جنسي تېری کړی. ستا 40 لکه پښتانه یې ووژل په لر او بر پښتنه خاوره کې. دا جنګ دې روان کړی دی پنجاب. او اوس ښځې که په لر کې دي که په بر کې بې عزته یې کړې راته. زه یوازې خبره د ښکته نه کوم، زه سترګې نه پټوم. ما سره په 92 کې زما ښځې بې عزته کړي، او په 2001 نه وروسته په ښکته پښتنو منطقو کې دا شروع کړي. زموږ عزتونه یې واخیستو، زموږ ځوانان شهیدان کړو، زموږ ملکان شهیدان کړو. او ته خو د احمدشاه ابدالي بچی یې د پاکستان په پوځ کې پښتونه، تا نه غیرت چېرته لاړو؟ ته خو د هغه بچی یې، ته خو د هغې نوسی چې دې پنجابي به خپل په زانګو کې زوی چې جاړل به ورته ویل چې پښتون پټان را روان دی. نن ستا د پښتون پټان کور بې عزتي کوي، نن ستا ځوانان په داسې بې رحمۍ باندې وژنې او شهیدانۍ یې راته. موږ خو ټول تباه کړي، پښتون خو ټول مهاجر دی. په هغه کچهګړې کیمپونو کې، په هغه کیمپونو کې چې د پورته افغانستان پښتانه افغانان اوسېدل، په هغې کې ته مجبوره کړې د وزیرستان والی پکې ووسل، مهاجر یې کړه، د سوات والی پکې ووسل، هماغلته هغه مالته یې مهاجرت شپې وکړي، د ملکنډ والا، د نور د باجوړ والی ټول مهاجر کړه. نو تا کې غیرت کله راځي د پاکستان په پوځ کې پښتونه؟ ولې نه راوچتېږي؟ یا پردیانو قومونو، یا یوسفزو، یا ممندو، یا وزیرو، یا صافیو، تاسې باندې څه چل شوی؟ بنګالیانو نه موږ بې غیرته شو، دومره بنګالیانو راوچت شو، یو دم یې ازادي واخیسته. دا دې نه پرېږدي. دا دې په رب العالمین باور وکړه چې ته د پنجابي په خپو کې ځانه ملال کړي. دا بیا هم دا هغه خلکو ته امر ورکړی دی چې کله د دې د بجلیګر مولانا صاحب خبره وایي سپین لاړه تورې راته پرېښودو، دا ما وژنې ما نه پرېږدي. ما بې عزته کوي چې بې عزته یې کړم، ما وژنې چې ویې وژلم، یو شی راته پرې نه ښودو. ملک یې راوانې تنور کړی، څوک وروره داسې منډې وه، څوک داسې منډه وه. 2500 ټلیفونه روزانه ما ته راځي په دې مسنجر کې زما په ښکته مقبوضه افغانستان پښتنو نه چې موږ وروره دوبۍ ته څنګه لاړ شو، موږ یوروپ ته څنګه لاړ شو. ځوانان دي. ولې څه چل شوی؟ ته ورشه وګوره، ته دوبۍ وګوره، او ته ورشه ښکته د سوات او ملکنډ او دیر او دا چارسده وګوره، او نوخار وګوره، ثوابۍ وګوره، دا ځایونه وګوره چې په دې دنیا جنت دی. وزیرستان وګوره. او زه مجبور یم، زه په دوبۍ کې ځوانان هم تباه او برباد شو. په 1200 درهمه د میاشتې کار کوي، ټولې ورته 15-13 پاکستاني روپۍ د میاشتې پاتې کېږي. دا کم ناروا ده چې ما سره نه کېږي. هر په مزدورۍ ته مې نه پرېږدي، ژوند ته مې نه پرېږدي. دا په منصوبه باندې دا کارونه کېږي. دا 14 ځوانان چې شهیدان کړه، داسې ډېر ځوانان به شهیدان شي نورم، او داسې شهیدان شو په لکاو په زرهاو. یو دوره دې به موږ راوچت شو چې د دې سړی راته معلوم که سړی همدغه تور ریاست دی، همدغه دهشتګر ریاست دی.
خو دومره مې واوره د پاکستان په فوج کې پښتنو تاسې وانې ما مخکې هم د درې ځل ماته ویډیوګانې کړي لږ غیرت پیدا کړئ لږ پښتو پیدا کړئ لږ مسلماني پیدا کړئ دا واړوئ په دې اټک وانې دا تور کارغه دا توره بلا چې پښتانه یې ټول راته وخواړه د خدای په لحاظ باندې لږ په دې خویندو میندو مې غیرت وکړئ بېعزته یې کړو ویلی یې نه شم په دې لایف کې چې څومره ښځې غیبې دي څومره د پښتنو ښځې غیبې دي څومره پښتنو سره که په لر کې دی که په بر کې افغانانو سره زیاتې یې وکړه ویلی یې نه شو شرمېږو خو ته لږ غیرت خو پیدا که که نه ته له بنګالانو ځان مه بې غیرته کوه که نه چې ګورې ستا د سترګو د وړاندې زما ځوانان زما ماشومان یې راته ووجل دا د آرمي پبلیک سکول دروغ دی خو خپل هغه سړي دغه وکړو چې دا کار ما کړی لال مسجد کې یا په ملکن کې هم داسې نور اویا زره پښتانه چې دغه اوس څومره شهیدان کړم د ډالرو په مقابل کې مشرف د ښکاره وایي چې موږ ډالر اخیستي رایل شریف د ښکاره وایي چې ما 12,000 پښتانه وجلي ته ورشه د جنرال امیر خبرې واوره د صوابۍ والا هر شي خپله دا پوج قرار کوي نو د خدای په لحاظ باندې افغانانو پښتنو د ټولو ته دا ویم چې ملي قیام وکئ دلته نه به امریکا به مرګ کېږي دلته نه روس هم ورک شوی دلته نه وروره انګریزان هم ورک شوي ټول لږ شوي تر څو پورې چې دا تور کارغه دا تور دشمن دا ذلیل دشمن دا د رجب سنګ اولاد دا د تپله سنګ اولاد دا هم چې لرې کړی نه یو دې نه ورک کړی نه یو قسم دی چې تاسې رانه ښه شپه وینې نه ښه ورځ رانه وینې نه ځوانان به بېروزګاره تباه کېږئ به کاروبار به هم نه دا نن ساعت زما یاد ساتئ نن دغه دی د 10 تاریخ دی تقریبا د 4 میاشتې هم دی که 10 دی دا مې یاد ساتئ ته کال له ګوره چې ستا څومره زلمیان ټول خارج ته ځي مزدورۍ پسې څوک به وروره دوبۍ ته منډه وي څوک به سعودي ته منډې وي هر شی دنه نیولی ته څه شی نه لرې ای زما پښتونه برق ستا دی ګیس ستا دی معدنیات ستا دي هر شی سته لرې پټې ځمکه ستا ده پټې ځمکه ستا ده بل سړی کري بل سړی د ناسلات اخلي ته یې مجبور کړی مسافرۍ ته ته یې مجبور کړی بدبختۍ ته نو زه د پاکستان په فوج کې دغه خپلو پښتنو ورونو ته ویم چې لږ سوچ وکړئ په دې خپل دغه وانې ګوره دا موږ نه پرېږدي 40 لکه زموږ پښتانۍ افغانان یې راته په دې 45 کالو کې شهیدان کړه په یو نوم او په بل نوم کله یې روسیه راولي کله امریکانۍ راولي دلته پکې په ما باندې تجارت روان کړی نو بس یې که نه بس د خدای په لحاظ باندې کله به تاسې راوچتېږئ کله به زموږ په دې خویندو میندو غیرت کوئ هغه مومندې خویندې چې چای مخ نور نه ولیدلې او په بورکو کې راوتې د خپلو بچیانو د سوال دپاره همداسې پورته دی او که ښکته دي ما راته ویله چې ما ته یو شی دی که زه به په پورته او په ښکته په در کې د یختوم نه پر کوم زه د خدای راستي زما ایمان زما وجدان یې نه مني زما بد الفاظ نه راځي ښکته پښتنو ته خو زه هغې ته ویم هغه منافق او ناروا خلکو ته چې تاسې خو راځئ د دې باجوا ته چمچهګري کوئ دې غپوري دهشتګرد ته دغه کوئ چمچهګري کوئ قبر کې به تاسې څه جواب ورکوئ چې تاسې یو شی راوالی او دومره ستر ظلمونه او دومره غټ ظلمونه کېږي دا 45 کاله او تاسې هغې ته چغې وهئ چې پاک آرمي زنده‌باد دغه کم ظلم چې دی کوي آیا دا ظلم اسرائیلیان کوي آیا دا ظلم انډیا والا کوي آیا دا ظلم امریکانیانو کړي ما خو د امریکانیانو یو لیکم دغه 19 کاله په افغانستان کې وحشت وکړو خو ما ولاکې د امریکانیانو اجتماعي قبر لیدلی چې 15 طالبان یې شهیدان کړي او هغه په قبر کې اچولي ای خو زندانیانو ته راپرېښودو تا ته زندانیان نه راپرېږدي تا ته مړي رالیږي نو ما ته وویه چې امریکا ښه ده که دا تور ریاست ښه دی اسرائیل ښه ده که دا تور ریاست ښه دی انډیا ښه ده که دا تور ریاست ښه دی افغانانو ډېر ظلم دی در باندې بیا هم ګورمه 10 کاله چې ستاسې دغه بې غیرتو ته ویم دا بې ضمیرو ته ویم چې 10 کاله ستا ورور ورک شي ستا په مور ستا په خور ستا په ورندار ستا په وراره باندې به بیا څه تېرېږي چې 10 کاله سواتیان چې په کولې په کان کې کار کوي 10 کاله ورک شو 10 کاله بعد تا ته مړ راولېږي
دا دي دا تابوتونه دي دا تابوتونه دي افغانانو ورونو ښکاره هېڅ ضرورت نشته چې چا نه دغه ښکاره هم دې تور ریاست دې دهشتګر ریاست دلته شهیدان کړي دا دا تابوتونه دي دا ځوانان دي دا او داسې ډېر ځوانان لاړل دا خو یو ورکوټې خبره داسې ډېر ځوانان ستا دې شهیدان کړم نو الله دې وکړي چې زما دا خبره په پاکستان په فوج کې پښتانه په آیسای کې پښتانه چې ته خپله خور مور دا که چې زما ستا د خور مور څه فرق دی زما ستا د وجود څه فرق دی دا دی فیصله کړې دا ما نه پرېږدي او د دغه وزیرانو مدیرانو نه ګیلې مه کوئ چې جوروره وزیر اعلی دی او پلانې دی بستانې دی هغه خپله په خپل ځان باندې هېرېږي خپله وروره ځانونه باندې هېرېږي دغه ام پي ممپي والا ټول ځانونه باندې خپله هېرېږي هغه وایي چې ما سبا ما اوچتئ زما خوله کڅوړه راچئ هغه ستاسې پوښتنه نشي کولی هغې د ولا چې خپل بچی چې اوچت کړو ولا کې د هغې پوښتنه وکړي نورم په الله سپارم اواز بدرګه کوي چې هر ځای کې ظلم کېږي خدای دې که پورته خاوره وانه په ښکته وطن موږ به د ظلم په خلاف غږ اوچتو خو دا په جرأت سره ویو چې د دې ټول جنګ جګړه چې دا پنجاب دی پنجاب چې کله موږ دا سم کو خپله به په لر او بر کې امن راځي د دې نه علاوه بل علاج نشته امریکانیانو په نورو باندې سرونه مه خوږوئ اصلي د فساد جګړه اصلي د دې جنګ جګړه چې دا 45 کاله دا اوس او دا 83 کاله جوړ شوي چې دا جوړ شوی د سې مهربانه د تبۍ ورشي بنګالیان یې دله څنګه کړه بلوچانو سره یې کم کار وکړو دومره ظلمونه چې ما مخکې دا خبره کړې دی وی اسرائیل هم وګوره انډیا هم وګوره او پاکستان هم وګوره ته ما ته وایې چې اسرائیلانو به څومره فلسطینیان شهیدان کړي انډیا والا به څومره د کشمیریان شهیدان کړي څومره دي لک 2 لکه څومره دې 10 لکه بنګالیان شهیدان کړي 10 لکه ښځې په خوله یادېږي نن قسم په خدای چې دلته د بنګالي د پاکستان نوم اورئ چې جنګ د سره کوي اردو د سره نه وایي وایي لرې که دا ورکوه ځکه ظلمونه یې ورسره کړي وایي یو سړي سره یو سړي خور سره جنسي تیری وشي د یو سړي مور سره جنسي تیری وشي هغې باندې بیا د هغه ملک هغه خلکو اواز ښه لګي هغه څومره غیرت لري او زموږ پښتانه بې غیرته بې وجدانه دا بې وجدانه ګلخانه دلته راشي زنده‌باد زنده‌باد پاکستان ہے نو هم ہے ای خدای دې خوله ماته که خدای دې تباه او برباد که دا پاکستان چې نو دلته ته څوک وي تا دلته د ازادۍ ژوند تېرو تا دلته یو په پډګي او په شمله باندې ژوند تېرو ته د نیکونه وګوره تاریخ دې وګوره نن پنجابي تا نه پرتوګ ویستو هغه لنګې تا ته واچو پرتوګ هغه اچولې ته دې ته زنده‌باد وي ته د خپلو ورونو د خویندو قاتلانو ته زنده‌باد وي اوس د امریکې ته زنده‌باد ویم چې زما په وطن کې بمباري کوي زه پې نالت ویم په الله سپارم افغانانو ورونو ډېر ظلم شوی خو تر څو پورې دا تور کارغم په دې اټک نه یې اړولی په دې اټک او داسې دیواله ورته نه یې والي په لا علاج تر قیامته پورې به وژل کېږي تباه کېږي به په الله سپارمه موږ د سره یو د سواد ورونو ستاسې په غم کې موږ شریک یو خپل اواز به سره بدرګه کوو خدای دې ظالمان تباه او برباد کړي رب العالمین دې افغانانو پښتنو ته نور ازادي ورکړي چې د دې تور ریاست د دې دهشتګر ریاست نه موږ ازادي والو او د بنګالیانو غونډه کې خپلواکي اختیار کړو ته وګوره چې بیا به دې پښتنو منطقو ته خلک چکر ته راځي خلک به کاروبار ته دلته راځي دا د دوبۍ او د سعودي والا به ټول خپل وطن ته راځي او دا تور کارغان وشړئ د پاکستان پوځ کې پښتنو ته وایم راوچت شئ قومونو بله لار د سره نه ده ملي قیام وکئ په الله سپارم خدای